دا دروازه چې کاریږي نو دا سیټ د زنانو ده، په دې طرف باندې زنانه منځله جمعه ته دننه ځي، دا سیټ دا غو ده. السلام علیکم ملګری، زه ستاسو ورو کراچی خان د سواد د ښکلا د پیژنې مخامخ. تاسو ګورئ د سواد د ښکلا په شمنې سعودي عرب کلاګانې، دغه تاریخي جمعه ده او نن د روژه اوله ورځ د کولاو کړی دی. دا کولاو کړی دی چې کوی ولکه څوک ورته لا راغلي نه دي. دا راځي زموږ سره دا درنه جمعه ته ستوخی وو. دا دی جی منډو د بهاري څه چې کومه ده، دا د جومات بهاري څه ده چې کوی. دا جومات ته چې اول راننوځي اولنۍ سیده ده. دا د جومات چې څومره کونجانې دي ټولې دا پرتې څه کوی. دا په کې دویم چت ته پړوی ختلی څه کوی. اول زه تاسو ته جومات پرنټ خیم لکه مخامخ چې کوم دیوال دی که نه، اول ته جومات مخامخ پرنټ دیوال خیم. صحیح ده، دا د جومات اولنۍ د محراب ځای چې کوم دی هغه دیوال پرنټ دیوال چې کوم دی صحیح کوی. دا ویډیو په تفصیل سره وګورئ. دا اولنۍ دیوال دی صحیح کوی، دا د محراب دی. دا بیا لیکلي د محراب په دې ستنه باندې 1385 کې دا جوړ شوی دی، خو اوس یې ولا څه کال مرمت کړو د جو مانځه دپاره. دا د جومات اوله حصه ده. ښه، دویم نمبر د چت خیمه دی چې کوی چت وینئ. دریم نمبر دا اولنۍ چې ښکارېږي دا ایر کنډیشن دی او دا کړکۍ دی سیکوي. دا د جومات کړکۍ دي، دې سیټ تم دي او دې سیټ تم دي. او دا د ټوپک په شان دی نشان چې ښکارېږي دا لټ دی، دا لټ واپس راکاږي او مخ ته کوي دا بندېږي. څلورم نمبر دا الماری دی سیکوي، د قرآن مجیدونو دپاره دا پکې ټیشو پروت دی سیکوي. په هر الماری کې ټیشو او قرآن مجیدونه دا پراتې ده. تقریبا شپږ الماری دي او قرآن مجیدونه پکې پراتې دي. قرآن مجیدونه خلق راغلي سبق پکې وایي، دا پکې ټیشو د ښکاري. دا په کې لار ده، دا د ډډې ته وهلو دي. ښه، دا سې کوی، دې ته خلک ډډه وایي. په دې ځای کې دا جومات اول سب ته دې ته خلک ډډه وایي. د سعودي عرب په هر جومات کې د ډډه وهلو دا ځایونه جوړ کړي دي. هر جومات ته چې لاړ شي دا ځای پکې د ډډې وهلو دپاره. دا پکې جی د سپیکر دپاره اسټیپلایزر چې کوم یغه هغه پکې ښي دي. اسټیپلایزر ښکارېږي، دا ورسره خوا کې تلاجه ده د اوبو سکو او خوا کې ورسره دې خوا د صفایي ماشین پروت دی. دا صفایي ماشین دی او دغه ځای بیا مخامخ چې دی دا سور د اور د مړ کولو دغه دی، اور پرې مړ کوي. دا پکې لټ دی. دا بیخي راوځي څه کوي، یعنی دا بیخي راوځي څه کوي، دا یې لټه څه کوي. دا څومره نقشې چې په دې ځای کې ښکارېږي دا یې لټونه څه کوي. دا د امام د راتلو دروازه ده او دا دننه تر ننه لټ دی.
دا بغیر تاریخ دی.